سوځوي څومره په کمال وزري سوځوي څومره په کمال وزري راله د فکر او د خیال وزري سوځوي څومره په کمال وزري راله د فکر او د خیال وزري او مرغو په سوال کوو بیګا د امن مرغو په سوال کوو بیګا د امن سحر پرتی وي په دیوال وزري مننه مرغو په سوال کوو بیګا د امن سحر پرتی وي په دیوال وزري او دلته څوک پورته الوت نه زغمي ډېر دلته څوک پورته الوت نه زغمي ډېر دلته ساتلی کې سنبال وزري ډېره مننه کوم د فدا متوحر پښتو ادبي ټولنې د ټولو ملګرو نامې جامې له انسان څه ونه کړ نامې جامې له انسان څه ونه کړ بیا پکې ځنو په ځان څه ونه کړ مننه نامې جامې له انسان څه ونه کړ بیا پکې ځنو په ځان څه ونه کړ ستا په خاطر ای دروغجنې دنیا ستا په خاطر ای دروغجنې دنیا خلکو په دین او ایمان څه ونه کړ ډېره مننه ستا په خاطر ای دروغجنې دنیا خلکو په دین او ایمان څه ونه کړ او د غزل مطلع عرض ده چې یاره په تا باندې به دا خبره بده لګي یاره په تا باندې به دا خبره بده لګي خو ګوره تا باندې رښتیا خبره بده لګي ډېره مننه یاره په تا باندې به دا خبره بده لګي خو ګوره تا باندې رښتیا خبره بده لګي مننه او شعر دی چې بیا به لاسونه لکه مچ مروړې ارمان به کوي بیا به لاسونه لکه مچ مروړې ارمان به کوي بچې په تا خو اوس زما خبره بده لګي ډېره مننه بیا به لاسونه لکه مچ مروړې ارمان به کوي بچې په تا خو اوس زما خبره بده لګي مننه او شعر دی چې خپلې سپوږمۍ ته د خطو خوبونه هم پوره دي خپلې سپوږمۍ ته د خطو خوبونه هم پوره دي چې مې په چا د ارتقا خبره بده لګي مننه خپلې سپوږمۍ ته د خطو خوبونه هم پوره دي چې مې په چا د ارتقا خبره بده لګي او دلته د خپلې مدعا ټولې خبرې کېږي دلته د خپلې مدعا ټولې خبرې کېږي او دلته د بل د مدعا خبره بده لګي مننه او شعر دی چې د ژوند په هر میدان کړو د خبرو جوګه چې په ژوند په هر میدان کړو د خبرو جوګه نن په هغه د خپل بابا خبره بده لګي ډېره مننه چې په ژوند په هر میدان کړو د خبرو جوګه نن په هغه د خپل بابا خبره بده لګي مننه او د وخت تیارې ته د بدرنګ ضمیر څېره پټوي د وخت تیارې ته د بدرنګ ضمیر څېره پټوي دا چې په زنو د رڼا خبره بده لګي مننه د وخت تیارې ته د بدرنګ ضمیر څېره پټوي دا چې په زنو د رڼا خبره بده لګي او چې پکې نه وي ستا د حسن او د فکر ذکر چې پکې نه وي ستا د حسن او د فکر ذکر په حمایت د هغه چا خبره بده لګي ډېره مننه